سلام لیدونکو ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته د پاکستان د کورنیو چارو وزیر هند بلوچستان په وروستۍ پیښه کې په لاس لرلو تورن کړ. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر سرفراز بوګاټی وایي د هند استخباراتي ادارې د بلوچستان ایالت د مرکز کوټي ښار ته نږدې په مستونګ سیمه کې د جمعې ورځې د خونړۍ چودنې عملان دي. ښاغلي بوګاټی دا څرګندونې پرون په کوټه کې خبریالانو ته وکړې. هغه د خپلې د اړوند شواهد ښکاره نه کړل، خو پاکستاني پولیس پرون راپور ورکړ چې د دې برید په اړه یې تحقیقات پیل کړي او د ځان وژونکي بریدګر د ډي این اے نښې د څېړنو لپاره استولې دي. په همدې حال کې د دې برید د مړو شمېر پرون لږ تر لږه 950 ته لوړ شو. په دې ځنمرګې برید کې چې د میلاد نبی په مناسبت جوړو شویو مراسمو پر مال وشو، لسګونه نور کسان هم ټپیان شوي دي. او امیر خان متکی د چین او پاکستان له ځانګړو استازو سره لیدلې. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت وایي د وزارت سرپرست امیر خان متکی د تاتارستان په غزان ښار کې د مسکو د پرمټ د غونډې په څنډه کې د افغانستان لپاره د چین او پاکستان له ځانګړو استازو سره کتلی دي. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایند حافظ احمد پرون د ایکس شبکې په یو بیان کې لیکلي چې په دې کتنه کې د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی له ډیپلوماتیکو لارو د افغانستان او پاکستان د روانو ستونزو د حل پر اړتیا ټینګار وکړ او د چین استازي یو شینګ ډاډ ورکړ چې هیواد یې په ډېرو برخو کې له افغانستان سره د مرستو زیاتولو دا چمتو دی. د مسکو پرمټ 2018 کال کې پیل شو. دوه غونډې د پرځېدلې جمهوري نظام پر مال او درې نورې پر افغانستان د طالبانو له حکومنېدو وروسته جوړه شوې. د مسکو د پرمټ په تیرو دوو غونډو کې طالبانو ته د ګډون بلنه نه وه ورکړل شوې، خو د جمعې په ورځ په وروستۍ غونډه کې ښاغلي متقی د طالبانو د حکومت د پلاوي د مشر په توګه ګډون وکړ. خضر منو لیدونکو، له مالتیا مننه. خاطوسی